کلام شریک کوم چې تاریخي کلام دی سره سره اجازت دی مرزا دې کلی ته په ما باندې تاوان بشي مرزا دې کلی ته په ما باندې تاوان بشي ځان به درنه ورک کړم په لټون کې د خپل ځان بشي حق د خپل خور هم خوري جومات نه هم راخوځي نه دا یا څنګه خلک دی قسم دی چې حیران بشي خیر دی که یوازې وي خو خپل سفر جاری ساته خیر دی که یوازې وي خو خپل سفر جاری ساته داسې ورځ به راشي چې لښکر بشي کاروان بشي سر ټیټ کړه ګیدړ شه چې د ژوند په مزه پوهه شي ځان که دې زمری کړو نو پنجرو کې بندیوان بشي راشه چې اسانه طریقه درته دروښایم راشه چې اسانه طریقه درته دروښایم ننګ او پښتو خرڅه کړه په ټول کلي کې خان بشي داسې یو اواز باندې هر چاته حاضر مه اوسه داسې یو اواز باندې هر چاته حاضر مه اوسه دا خلق بې قدره دي که ګران وي نو ارزان بشي چاته چې نږدې شي نو بس هر سړی ځپلی دی ټیک ته چې درمان بشي خو چاته درمان بشي مننه چاته چې نږدې شي نو بس هر سړی ځپلی دی ټیک ته چې درمان بشي خو چاته درمان بشي هر خوا شرمخان دی په خبره څوک پوهېږي نه ته ووایه څنګه په دې خلکو کې انسان بشي مننه چې هر خوا شرمخان دی په خبره څوک پوهېږي نه ته ووایه څنګه په دې خلکو کې انسان بشي مه پرېږده پتنګه نظریه د باچا خان ملنګ داسې وخت به راشي د دې خاورې ترجمان بشي مننه چې یو کلام په استاد محترم منظر صاحب باندې مې لیکلی دی امید دی چې خوښ مو شي چې د قام او د اولس په غم بیمار ښه منظره د قام او د اولس په غم بیمار ښه منظره د خپلې پاکې خاورې څوکیدار ښه منظره د بعضې خلکو ته د شاتو نه هم خوږې د بعضې خلکو ته خامار ښه منظره مننه چې د بعضې خلکو ته د شاتو نه هم خوږې د بعضې خلکو ته خامار ښه منظره هیڅ کله د ځمکې د خدایانو ته ټیټ نشي کافر ښه مرتد ښه غدار ښه منظره مننه چې هیڅ کله د ځمکې د خدایانو ته ټیټ نشي کافر ښه مرتد ښه غدار ښه منظره د امن سره ډولۍ به هم د ستا په لاس کوزیږي د دغه سرې ډولۍ په انتظار ښه منظره پروا نشته وطن که رنګارنګ جنډو نه ډک شي خو ته د سرې جنډې سپه سالار ښه منظره پروا نشته وطن که رنګارنګ جنډو نه ډک شي خو ته د سرې جنډې سپه سالار ښه منظره ښې وریتې چغې دې د هر پلو راخیږي په مینه کې د دې اولس په دار ښه منظره څه لږه موده پس به دې د خاوره خپله ستایي د خلکو په نظر کې نن اغیار ښه منظره مننه چې څه لږه موده پس به دې د خاوره خپله ستایي د خلکو په نظر کې نن اغیار ښه منظره او څنګه چې د شیدو زړه په چشمۍ باندې راټول دی داسې د پتنګ د زړه قرار ښه منظره